سلامونه ملګرو، امید ده چې تاسو ټول روغ جوړ یاست او ژوند مو ښه روان وي. د پنځوسم درس سره زه ستاسو خدمت کې بیا حاضر یم. نننی زموږ چې کوم درس دی هغه په درېیمه زمانه او مهمه زمانه باندې دی. لکه څرنګه چې په تیر شوي یا درسونو کې ما دا تاسو سره دا یادونه کړې وه چې مهم دغه درې ډېرې مهمې زمانې دي. که چیرې دا درې زمانې تاسو زده کوئ، تاسو خپل خبرې کولی شئ، خپل تاسو دې جوګه کېدلی شئ، تاسو خبرې وکړئ او خپل په عادي ډول خپل عادي ژوند کې چې ستاسو کمی خبرې راځي هغه مخکې اوسئ. لکه موجوده زمانه چې کومه مونږ ویلې ده، تیره شوې زمانه چې کومه مونږ ویلې ده، او آینده یا مستقبل. نو دغه درېیمه نننۍ چې زموږ کومه زمانه منځ خبرې کوم هغه فیچور ده، یعنی آینده مستقبل کې یو راتلونکې زمانه. نو دا هم ډیره مهمه ده. دا درې زمانې ډیر بنیاد دی چې هر کله مونږ یو حالت تشریح کوو یا چا سره خبرې کوو، نو مونږ دغه درو زمانو کې عموما په دې درو زمانو کې مونږ خبرې کوو. نو ستاسو ټول توجه غواړم چې دغه زمانه صحیح زده کوي او صحیح وایي. نو راځئ نن چې کوم زمونږ درس دی هغه په فیوچر سامپل باندې دی، یعنی موجوده زمانه، او په چې هغه موجوده زمانه هغه زمانه چې کوم کې یو حالت مونږ په مستقبل کې تشریح کوو، یو کار په مستقبل کې واقع کیږي، نو هغې زمانه باندې مونږ خبرې کوو. بل دې سره سره په تیر شویو درسونو کې دو زمانو کې ما تاسو ته تشریح کړې وه چې د یو فعل چې کوم دی هغه درې ګروپونه دي، په دریو ګروپونو باندې مونږ تقسیم کړی په فرانسوي ژبه کې. نو نننۍ چې کوم زما درس دی هغه به په اول ګروپ باندې به زه خبره کوم چې اول ګروپ افعال به تاسو څنګه په فیوچر کې استعمالوئ. نو نن چې کوم دی هغه فیوچر سامپل دی او هغه دی پریمیر ګروپ د ورب verb avec er. نن چې کوم د مستقبل زمانه ده او هغه د اولنی ګروپ افعال چې کوم دی هغه افعال چې کوم د er یا er سره ختمیږي هغه به تاسو څنګه به استفاده ترې کوئ په فیوچر سامپل زمانه کې. نو تاسو به دې نه څنګه استعمال کوئ، څنګه به استفاده ترې کوئ. نو دا نن زموږ درس دی، صحیح دی؟ نو راځئ چې درس شروع کړو. ښه، ټول ناول یو دلته ما یو تعریف تاسو ته ډیفینیشن لیکلی دی چې فیوچر سامپل څه ته ویلی کیږي. نو دا ډیر اسانه دی. موجود تیر مستقبل زمانه هغه زمانه ده چې کوم کې یو کار په آینده کې واقع کیږي. لکه تاسو ته ما لیکلم دی، ایل مونتر اون اکسون کی سو پرودوی دان له فیوچر، صحیح دی؟ ایل مونتر وایي دا مونږ ته ښیي اون اکسون هغه کار کی سو پرودوی چې کوم واقع کیږي دان له فیوچر، چې په مستقبل کې په آینده کې په فیوچر کې کوم کار واقع کیږي. نو هغې ته مونږ هغې دپاره مونږ فیوچر سامپل ویلی کیږي یا استفاده ترې کوو. نو هغه دا مونږ ته هغه عمل ښیي، دا زمانه مونږ ته هغه عمل ښیي چې کوم په راتلونکي زمانه کې واقع کیږي. مطلب زه سبا ته یو کار کوم، مثال صحیح دی، زه به سبا مکتب ته ځم، زه به لس ورځې بعد مکتب ته ځم، آینده هفته کې به زه زما مثال غندي وو ده په راتلونکي میاشت کې به زه نوی کور اخلم. نو دا ټول هغه کارونه چې په آینده کې واقع کیږي، صحیح دی؟ نو دې دپاره مونږ فیوچر سامپل استعمالوو، صحیح دی؟ یا زمانه مستقبل آینده زمانه استفاده ترې کوو. لکه دلته ما تاسو له یو دوه مثاله هم درکړي دي. لکه اولنی مثال دی، ژو مونژغی، یعنی زه به خورمه، صحیح دی؟ په راتلونکي زه به خورمه، مثال زه به هر څه چې زه به خوراک کومه راتلونکي کې. نو اوس ماښام ته، سبا ته، بله ورځ ته، لا بله ورځ ته. نو دا مونږ ته څه ښیي؟ په راتلونکي وخت کې، نه یعنی عمل چې کوم په راتلونکي واقع کیږي هغې دپاره مونږ آینده، هغې ته آینده زمانه ویلی کیږي یا آینده زمانې نه مونږ استفاده کوو. بل دویم مثال له ایل مونژغا، هغه بې خوري، صحیح دی؟ نو دا دوه مثاله مې درکړي صرف د دې تعریف سره دلته. نو دا خو تعریف شو چې هر عمل چې کوم په آینده کې واقع کیږي هغې دپاره مونږ فیوچر سامپل زمانه نه استفاده کوو، صحیح دی؟ ښه، مخکې ځو، دا خو تعریف. ښه، اوس بیا ستاسو یادښت بیرته تکرار دپاره چې ستاسو ذهن ته بیا راتازه شي. لکه څنګه په تیر شوي درسونو کې، تیر شوي زمانو کې ما تاسو ته تشریح کړې وه چې ګروپ چې کوم دی هغه په دریو بخی فعل ورف چې کوم دی هغه په دریو ګروپونو تقسیم شوی دی، چې کوم اولنی ډیر مهم او ډیر زیات استفاده کیږي هغه د ای ار ار یا ای آر سره چې کوم ختمیدونکي افعال دي ډیر زیات استفاده کیږي،
او هغه ته ویل کېږي ورب ریګولیه یا ریګولر ورب، هغه افعال چې هغې دپاره یو قاعده قانون لري، صحیح ده؟ او دې ته اولنی ګروپ ویل کېږي، پریمیر ګروپ دی ورب، اولنی ګروپ کېږي دې ته ویل کېږي، صحیح ده؟ د فعلونو نو دا کم کم موږ سره دي، لکه دا په انفینیټیو حالت کې که دا موږ وګورو دا تل د ای آر سره یا ای آر سره ختم شوي دي. موږ سره خو ډېر دي، خو مطلب دلته ما زما دلته د راوستو مطلب دا و چې تاسو یو دا وپېژنئ، اولنی ګروپ کوم ته ویل کېږي، دا کوم افعال دي، دته ورب ریګولی ویل کېږي، او دا هغه افعال دي چې کوم ا ایر سره ختمیږي. لکه ما یو څو مثاله درکړي، ایتودی رګارده، ایتودی ویل کېږي مطلب درس ویل، صحیح ده؟ او رګارده کتل لیدل، دا دواړه که تاسو وګورئ ا ایر سره ختم شوي. مانژه خوړل، پارلی ویل، کوریژه صحیح کول، ایکوته اوریدل، پختاجه شریکول، دا ټول که تاسو وګورئ دا ا ایر سره ختمیږي. او دا ټول دی ګروپ ته ویل کېږي ورب ریګولیه یا پریمیر ګروپ دی ورب، اولنی ګروپ د افعالو، صحیح ده؟ او دا ټول د ا ایر سره ختمیږي. نو دغه افعالو موږ په فیوچر سامپل کې څنګه استفاده ترې کوو، نو زموږ درس نن په دې دی، صحیح ده؟ نو تاسو اولنی ګروپ د افعالو چې کوم دی هغه مو پېژندو مخکې ځو. ښه، اوس دریمه مرحله کې تاسو د دې زمانه چې تاسو کله په آینده کې جملې جوړوئ آینده زمانه کې، نو د دې هغه سخت باندې باید تاسو پوه شئ. اول تاسو سوجې راوړئ، صحیح ده؟ فایل تاسو راوړئ، څوک چې کار کوي، صحیح ده؟ هغه مثال ژو ټو ایل ایل نو وو، صحیح ده؟ احمد یا هر علی یا هر څه نوم هم کېدای شي، صحیح ده؟ هغې نه بعد به تاسو ورب راوړئ، فایل راوړئ، او هغې نه بعد به تاسو فایل سره څه شی کوم لیټر یا کوم حرفونه اضافه کوي، نو هغه ما هر څه دپاره درکړي هر خپل سوجې مطابق. کله چې ژو راشي او ویغ سره به تاسو ا ای به ورسره اضافه کوئ، یا په انګلیسي کې ای آی به ورسره اضافه کوئ د هغه فعل په آخره کې، صحیح ده؟ لکه هغه یو مثال اولنی ګروپ افعال چې کوم دی هغه ټول ا ایغ سره ختمیږي، نو ا غ نه بعد به تاسو ای ا ای ورسره اضافه کوئ، نو دا به ستاسو آینده زمانې ته فعل تبدیل شي، صحیح ده؟ کله چې چو راشي یا تو راشي نو فعل سره به تاسو ا ایس اضافه کوئ، چې کله ایل یا ایل راشي نو تاسو به ویرب سره ا اضافه کوئ، داسې که نو راشي تاسو به بیا فعل سره او این ایس به اضافه کوئ، داسې که وو راشي نو تاسو ویرب سره ا زد تاسو اضافه کوئ، صحیح ده؟ داسې که ایل جمع د پاره، مذکر د جمع د پاره، او یا ایل مؤنث جمع د پاره راشي نو تاسو به بیا ده فعل سره او ان تی اضافه کوي، صحیح ده؟ نو دا سخت تاسو خپل ذهن کې واچوي، نو هر کله چې په آینده یا فیوچر سامپل کې تاسو جملې جوړوي یا یو حالت تشریح کوي، نو تاسو خپل فایل ته به ګورئ، نو هغې نه بعد به د فعل سره دغه حرفونه تاسو دغه حروف تاسو اضافه کوي، صحیح ده؟ ښه، دا خو بله مرحله، مخکې ځو. ښه، اوس ما دلته مثالونه راوړی دي. اوس مې مثال موږ سره که تاسو وګورئ پاغلی هغه خپل انفینیټیو اصلي حالت کې دی، ا ایغ سره ختم شوی دی. اوس که دا چېرته موږ په آینده زمانه کې دې نه استفاده کوو، نو اوس ما تاسو ته مثال درکړی او هر فایل دپاره مثال درکړی، یو دپاره مې نه دی درکړی. لکه کله موږ سره ژو راشي نو ژو پاغلوغی فرانسوی، پاغلوغی تاسو وګورئ هغه پاغلی هم په خپل حالت کې راوړی، ا ای مر سره اضافه کړی ځکه چې ژو راغلی، صحیح ده؟ هغه رنگ ما بدل کړی ځکه چې تاسو په ذهن کې صحیح کینی او تاسو به صحیح پوه شئ. دویم دی چو پارلوغا، صحیح ده؟ ا ایس مور سره اضافه کړی، ایل یا ایل پارلوغا، صحیح ده؟ فرانسوی. نو پارلورون، صحیح ده؟ نو پارلورون فرانسوی، صحیح ده؟ وو پارلوری، وو پارلوری، او زد مور سره اضافه کړی، صحیح ده؟ ایل وس که چېرته جمع راشي نو بیا به تاسو څه وایې، بیا به څه اضافه کوي تاسو؟ ایل پارلورون، صحیح ده؟ یا ایل پارلورون، صحیح ده؟ نو بیا زه دا تکراروم که پاغلی تاسو سره اوس موږ په خپل حالت کې ا ایغ سره ختمیږي، خو که چېرته تاسو په فیوچر سامپل کې اضافه کوئ نو بیا به ورسره تاسو څه اضافه کوئ. د هر سوجي سره ما خپل هر سوجي سره مې خپل مثال درکړی فایل سره، زه بیا تکراروم ژو پارلوری فرانسوی، tu parleras français, il y a elle parlera français, nous parlerons français, vous parlerez, il y a elle parleront. صحیح ده؟ دیما جو پارلوری فرانسوی مطلب زبا په فرانسوی کې خبرې کوم،
صحیح ده. مثال سبا تا بل ورستا آینده کې آینده راتلونکي وخت کې راتلونکي چې کوم وخت صحیح ده. دا یو مثال شو مخکې زو. بل یو مثال مانژه سره راوړی دی، خوراک کولو ته ویل کېږي. په خپل حالت کې مانژه راوړی، هو کله تاسو په آینده زمانه کې بیا فیوچر سامپل کې دا استفاده ته کوئ نو د خپل فایل سره به تاسو څه راوړئ. ژو مانژو غ ژو مانژغ ژو مانژغ چو مانژغا il y a elle mangera nous mangerons vous mangerez il y a elle mangeront صحیح ده. زه بیا تکرارم، je mangerai tu mangeras il y a elle mangera nous mangerons vous mangerez il y a elle mangeront صحیح ده. نو دا که تاسو چیرته په آینده زمانه کې مانژه استعمالوئ، استفاده کوئ، نو تاسو به داسې بدلوئ. که مخکې ځو دریم مثال دی، رګارده. رګارده کتلو ته وایي، لیدلو ته وایي. که تاسو اصلي حالت کې دا وګورئ، خپل حالت کې نو او اخ سره ختم شوی دی. دلته ما مثال درکړی دی او د هر فایل سره مې خپل د آینده زمانې مطابق تغییرات راوستلي دي. ژو رګاردوغې ژو رګاردوغې چو رګاردوغا ایلیا ایل رګاردوغا نو رګاردوغو وو رګاردوغې ایلیا ایل رګاردوغو. زه بیا تکرارم، ژو رګاردوغې وبخښئ، ژو رګاردوغې چو رګاردوغا il y a elle regardera nous regarderons vous regarderez il y a elle regarderont صحیح ده. نو دا ملګرو زمونږ نن فیوچر سامپل زمانه وا یا آینده مستقبل زمانه وا. امید ده چې تاسو پې پوه شوي، تاسو یې په ساخ جملو جوړولو باندې هم پوه شوي، مثالونه هم زده کړي، په تعریف هم تاسو پوه شوي. تاسو ټولو زما دا هیله ده دغه ویډیو ښه په غور سره وګورئ، دغه زمانه زده کړئ او دې نه استفاده وکړئ، جملې جوړې کړئ. تاسو ته سخت معلوم شو او تاسو په مثال جوړولو باندې هم پوه شوئ. د هر فایل سره به په فایل کې کوم تغییرات تاسو راولئ، کوم حرفونه به ورسره اضافه کوئ، هغه هم تاسو پوه شوئ. بله دا چې دغه ټولې ویډیوګانې خپل ټولو ملګرو سره شریکې کړي، تر څو ټول ملګرو ته فایده واخلي او څه نا څه زده کړي. نو ملګرو، تر بلې ویډیو پورې ښه وخت په مخه مو ښه.